Hi everybody, once again Dr. Salim is here with you guys. Somebody asked a question related to the process of ultrasound machine, how it processes, but they said if I could explain this in a Pashto language. So I'm sorry, let's do this video in a Pashto language because somebody really needs explanation on it. So be patient, thank you. خواه سلامونو او نیکی هیلی گرانو راک سیبانو او طول حقا کسانو چی زما ویدیوگانی گوری او اغیب دا چنان چا دید چا گتا ور ترسیگی دیدین او اغا دا ایمیج ستندرائزیشن ترسیگی یو ایمیج یو فوتو اکس دا با سنگ دا سی ستندر کیگی او سنگ با دا سی کیگی چی اغا پا طول دنیا کی بیا دا قبل دو وروی دا سی اکس وی یا دا سی پیکچر وی چی اغیبانی کم اعتراض و نینی ولیشی خواه پار صورت سرم داغ کم اکسونه چه مگه تاسو اخلو راک سیبان چه مثلا پروب راخلو مریض بانه جل وحو یا پا پروب بانه وحو پروب گدو او داغی نبیا تصویر جوری گی داغ پراسس بانه یو چا پختنه کردی تپوسی کرده چه داغ پراسس کل تشریشی نو دیو تا بچه فایده پیگی و رسی گی او پا دی پراسس بانه بپویشی اگا دسی ده مگه تاسو ویو چه پراسس اف الٹراسون مشین دا تصویر جوړیږي څنګه چرته ځي بیا څه شی کیږي د هر چا خپل جاب دی د هر چا خپل ټاسک او وظیفه معلومه ده چې کوم پروسیسونه دا تیریږي راځي چې په هغې باندې داسې یو کویکلی یو خبره وکړو په داسې لنډ وړو ټکو کې درته ویم زر چې هغه څه شی دي مثلا کله چې موږ پروب راخلو او په بیمار باندې هغه ږدو د بیمار باډي هره برخه چې وي نو دا څه کیږي دی نه وروسته څه واقعات کیږي هغه داسې ډاکټر صاحبانو ځکه موږ ته خو اسانه پروب راولو جل پی کیږي او مریض وګورو او تصویر په سکرین باندې جوړ شي او په هغې باندې بیا خپل تشخیص وضع کوو دا یو څو پراسیسه دي کمپوننټه دي چې د دې څو فلټرونه دا دغه تیریږي دا پراسیس تیریږي او اخر کې بیا موږ تاسو ته یو ښایسته تصویر راکوي یو ایمیج راکوي او په هغې باندې موږ خپل ډایګنوز یا تشخیص وضع کوو نو دا تقریبا اووه پراسیسه دي سیون هغه دا دي چې یو ته وایي ماستر سنکرونایزر یو ته وایي پلزر یو ته وایي بیم فارمر بل ته وایي ریسیور بل ته وایي سکین کنورټر او بل ته وایي ډسپلی او اخر کې چې دی ایمیج ارکیو یا ارشیو چې دا تصویر به ذخیره کوي څنګه ښه د دې مختلف پراسونه دي لکه زه درته داسې په زر ډول سره وایم ځکه دا خو هر یو خپل یو کتاب خبرې دي پکې خو داسې کویکلی به درته وایم هغه داسې دا ماستر سنکرونایزر چې په ماشین کې دی دا داسې یو پراسس دی چې دا په خپله څه خاص څه کوي نه دا امر صادر کوي یعنی دا یو کمانډ ورکوي دا یو دغه کوي آرډر کوي یو قانون وضع کوي داسې به درته وایم نو د ده کوم خاص داسې دغه نشته دی بس د خیر په غونډۍ ناست دی او وایي چې داسې وکوي نور خپله څه نه کوي صرف امر کوي آرډر کوي نو دې ته وایي ماستر سنکرونایزر دسې د دې دا ټوله مشینري او د ټول پراسس ته یا دا هر کی یا کلی چې ته پریس کې په کیبورډ د الټراسون مشین کې دا ارته د ماستر سنکرونایزر کار دی چې هر چاته ووایي چې ستا دا بټن چې کس وواله نو د ته به اوس څه کوې مشین ته ووایي چې ستا اوس جاب څه شی شو دا کوه نو دا کمانډ کوي ښه دې نه وروسته اصلا پلزر راځي پلزر کې داسې کیږي پلزر به دا ډیسیژن او تصمیم به نیسي چې څومره بجلی پاور یا برق په کومه اندازه راشي چې د هغې نه بیا یو صوتي موجه جوړه شي یا یو ویف چې صوتي یا ساوند ویف چې جوړیږي نو دا خو د الکتریک ویف نه جوړیږي نو دا د بجلی یا د پاور دا به په کومه اندازه ځکه دا خو هر څه بې اندازې خو نشي راتلی نو دا به یو خاص مقدار به د دې معلوم وي نو دغه مقدار چې راځي دا به څومره وي د دې سلیکشن به څوک کوي دا انتخاب به صرف او صرف همدغه پلزر به کوي نو دا د پلزر جاب او وظیفه شوله چې دی به دا معلوموي چې څومره بجلی په کار ده چې د هغې دپاره مناسبه اندازه یو ساوند پلس چې جوړیږي کوم د غږ کومه موجه چې جوړیږي هغه ویف چې د ساوند دی چې جوړیږي څومره بجلی په کار ده هغه اندازه او طول ترازو به دغه پلزر کوي نو دا د پلزر وظیفه شوله چې بیا دې نه پلزر کې بیا دا معلومیږي دې نه وروسته چې بیم فارمر دی نو په بیم فارمر کې به اوس دا اندازې لګیږي چې پی آر ایف به څومره وي پی آر پی به څومره وي پلس ډیوریشن به څومره وي لسننګ ټایم به څومره وي فوکسینګ به په دې کې څومره وي څنګه او چرته به جوړیږي او کروچر به څنګه جوړیږي نو دا ټولې خبرې چې دي دا بیا د دریم کمپوننټ چې هغه
د بیم فارمر په نوم یادی دا کار به د دی بیا دا جاب ده ده دیره بیا وروسته چې دی هغې ته ریسیور وایي. نو ریسیور چې دی د ده پخپل ځان کې د پنځه کامپوننټ دی، یعنی په ریسیور کې چې واپسۍ باندې کم دا دغه چې واپس موږ ته راځي دوباره بیرته انعکاس کوي، ریفلکشن چې موږ ته راځي، نو دې کې پنځه شیزونه دي چې دا د ریسیور وظیفه ده، جاب ده، ټاسک ده، د پخپله دا پخپله څلورم کامپوننټ د الټراساؤنډ د پروسس دی. بیا په ده کې دننه پنځه نور کامپوننټونه دي، هغه دا دي. مثلا په ریسیور کې به دا ډیسیژن نیول کیږي یا تصمیم به دا نیول کیږي چې په کوم ځای کې امپلیفیکیشن پکار دی او څومره پکار دی، په کوم ځای کې کمپنسیشن پکار دی، په کوم ځای کې دې نه وروسته کمپریشن پکار دی او څومره پکار دی، په کوم ځای کې ډیماډلیشن ضرورت دی او کله ضرورت دی، او بل چې دی ریجکشن. دا پنځه کمپوننټ چې دي دا پخپله د ریسیور لاندې راځي. نو لکه دا د ریسیور نه وروستو کار کوي. ښه، دې ته بیا واپس راځم دویم ځل دپاره. پنځم کمپوننټ چې د پروسس آف د مشین دی، چې مشین پکې دا خپله پروسه مخکې وړي، هغه د سکین کنورټر په نوم یادیږي. سکین کنورټر داسې دی، اوس موږ ته چې کله مثلا دا یو پروب دی، ما سره یو پروب دی، زه سکین کوم یا تایرایډ ټیشو ده یا کراتی راټو ده، دا چې موږ سکین کوو نو ستا کله کله ضرورت دیته کې چې ته یو څه میژر کړې، اندازه واخلې، نو ته به دا فریز کړې. نو چې فریز یې کې بیا به هغې نه وروسته د دې اندازې لګې چې فریز کړی دی، نه دا نه اندازه کېږي. په دې خاطر باندې دغه سکین کنورټر چې دی دا موږ لرو ډیجیټل ټو سکین کنورټر، یا ویلی شو چې انالاګ ټو ډیجیټل کنورټر، ډیجیټل ټو سکین کنورټر، او انالاګ ډیجیټل ټو انالاګ کنورټر. دا درې پروسس په دې کې صورت نیسي، ځکه کلم چې دا تصویران یا دا تصویر چې جوړیږي دا اعدادونه جوړیږي، دا ډیجیټس دي، ځکه چې موږ ته څه واپس ریفلکشن کې راځي په دې سکرینونو کې، دا فلټ سکرین موږ ګورو، دا ټول موږ ته د نمبرو په شکل یې راکوي. کوم ځای چې تور وي، تور تم وي، هلته انیکو ایک وي، ایکوس دي نه ریسیو پکار ده، ریسیو نشي ایکوس، نو هلته بیا صفر چې دی زیرو هغه موږ ته هلته ریپرزینټ کیږي په سکرین باندې. او کوم ځای چې برایټنس دی ډېر روښانه دی، ډېر رڼا دی، نو هلته بیا یو ریپرزینټ کیږي. نو دا د مشین قانون دی، ځکه مشین ته دا ډیجیټ دا خو ټول حساب دی، میتمیټیک دی ټول. نو مشین ته ویلی دی چې کله تا ته یو ځای تورتم ته ریس دغه کې هلته ریپرزینټ کوي یا هلته ښکاره کوي په سکرین باندې. لکه مثال خبره، یو ګال بلډر دی، فل ګال بلډر دی، ډیسټنډ مکمل، هغه موږ ګورو، نو په هغه فل ګال بلډر کې دننه بایل چې دی هغه انیکو دی. موږ ته پته چې هغې نه په کار ده چې نارملی په هیلتي حالت کې چې مریض څه بیماری ونه لري، نو دغه بایل ده په کار ده چې دا موږ ته مکمل تورتم ښکاره شي، بلک مکمل پچ بلک ښکاره شي. نو دا به صفر زیرو به دا ریپرزینټ کوي. او که دې کې کاڼی موجود وي نو هغه به برایټ یا روښانه وي، رڼا وي، نو هغه برایټنس د کاڼی چې دی هغه به یو ریپرزینټ کوي، ټول به یو په هغه کې. نو څومره پکسل چې دي په برایټنس نه چې د کومو پکسل نه چې دغه کاڼی جوړ شوی دی، دغه ځکه دا ټول په پکسل جوړیږي، نو هلته به دا ماته بیا ټول یو ښیي په هغه هر پکسل، هغه وړه خانه کې به یو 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 ټولو کې به دا ډیجیټ یا عدد د یو راځي. او کوم ځای کې چې ګال بلډر دی، بایل دی، نو هغه بایل دننه چې کوم دی خو فلوئیډ دی، خو مایع ده، نو هغه به ټوله ساحه کې چې څومره دی هغه به ریپرزینټ کوي صفر، ټول صفر به ښکاري موږ ته. نو دې نه تصویر جوړیږي. اوس دلته خوا کې ځیګر هم دی او نور ټیشوز دي سراؤنډینګ ایریا کې، که نه نو دی چې دی دی ګری ایریا ښیي، دا بیا مکس ښیي، نور عادت چې دی هغه مکس دي، لکه صفر او یو چې یو ځای راشي، یا درې څلور پنځه دا نور عادت راځي، دا به بیا موږ ته ګری ایریا ښیي. ښه، دا شو زمونږ سکین کنورټر چې پنځم کمپوننټ. شپږم کمپوننټ چې دی د دې هغه د ډسپلی دی. نو اوس تصویر جوړ شوی دی، دا پروسس څلور پنځه پې تېر شوي دي. شپږم پروسس دا دی چې اوس به تصویر په ډسپلی کې څنګه ښکاري. دا به موږ ته د اے موډ یا امپلیټیوډ موډ په شکل ښکاري، لکه موږ چې اپتمالو جو کې استعمالو، یا د ایم موډ یا موشن موډ په شکل به ښکاري چې کله موږ یو متحرک جسم دی یا ټیشو ده او هغې نه موږ میجرمنټ اخلو یا تازه لو، نو ایم موډ ورباندې ږدو، هغه ښکاري. ټو ډی ایمیج به موږ ته څنګه ښکاري، ځکه دا دغه د ډسپلی ده، سکرین باندې به څنګه ښکاري. او بل سی آر ټی او ایل ای ڈی، دا به موږ ته په دې تصویرانو دا ډسپلی دي چې موږ ته به دا تصویر څنګه ښیي. ښه، دې کې اخرنی چې دی هغې ته وایي ووم کمپوننټ.
دا شپږم ووم کمپوننت چې دی هغه ایمیج آرکیو دی یا ایمیج سټوریج دی. اوس ټول سټڈی دی کړی ده، ټول تصویران دي جوړ شوي دي یا ویډیو جوړه شوې ده، هر څه چې جوړ شوي دي. دلته یو شی چې اوس پاتې دی هغه دا دی چې دا دی به ته څه کې، دا به څومره وخته پورې ساتي، دا څه پې کې. نو دا ته پرنټ کې لکه د پکچر په شکل، ایمیج په شکل باندې فوټو پرنټ کې، دا ته سټریپ چارټ باندې لکه ای بی آی چې موږ کوو کنه، دا کیو آر ایس کمپلیکس په شانته، ته دا سپیکټر ویو فارم په سټریپ چارټ باندې پرنټ کې، ته دا ڈائیکم ته ورکې په پیک سسٹم کې، پکچر آرکیوینګ اینڈ کمیونیکیٹنگ سسٹم، ته دا کلاؤڈ ته ورکې، دا په چرته سی ڈی کې سٹور کې، دا په ڈی وی ڈی کې سٹور کې، دی باندې سکے. نو دا بیا ووم کمپوننٹ چې دی کې بیا تصویر ټول ختمېږي. اوس واپس راځم اقا خبرې ته چې ریسیور چې دا څلورم کمپوننٹ وو، موږ ویل چې د مشین د پروسیس دی کې پنځه خپل کمپوننٹ دی په ریسیور کې. خو خو چې دا ان شاء الله دی باندې موږ سر خلاص بیا دا ډیر اسانه ده، بیا ټول دغه د دې مشین ډرایوینګ درته اسانه کیږي. دا مشین داسې دی لکه گاډی چې چلے، نو بیا سړی په دې پوښي چې ډرایوینګ صرف ډرایو کول نه دي، مشینری باندې دن نه پیشي، بیا خ ډرایو کوي کنه هغه گاډی کې بیا دغه خي په اطمینان باندې مخکې روانه. خیر سلورم کمپوننت کې موږ چې دا ریسیور دی سچې واپس ریفلیکټ کیږي او بیرته دوباره موږ ته راځي. په دې څلورم کمپوننت کې موږ پنځه کمپوننت نور لرو چې یو ته وي امپلیفیکیشن. اوس امپلیفیکیشن چې دی دا د امپلیټیوډ سره لوبې کول دي، کم امپلیټیوډ چې تاسو ته واپس راځي دا تاسو نورم غټوي او کور کوټه کوي. دا دی پورې دا ځکه بعضې ځایونه داسې دي چې هلته موږ دا امپلیفیکیشن چې کوم ته ریسیو شوی دی یا د آرټیفیکټ په شکل ښکاري یا موږ هلته نه غواړو چې ښکاره شي، نو دا موږ نورم ورکوټه کوو، بالکل پچ بلک کوو، مکمل تورتم دی نه جوړو چې بالکل دلته ښکاره نه شي. کله کله هغه یو سپیکل آرټیفیکټ دی کنه موږ نه غواړو په تصویر کې چې راشي، نو دا د امپلیفیکیشن دی. په خپله د امپلیفیکیشن مطلب امپلیفای کول دي، لوړول دي، غټول دي د دې امپلیټیوډ. خو دا دواړه موږ یعنی موږ دواړه آپشنونه لرو، د سیم زیو د سیم زی. نو دا کله کې امپلیفیکیشن موږ هغه وخت کوو کله چې تاسو تصویر لګ تور وي، ډیر روښانه نه وي، ډیر روښنايي پکې نه وي، ځکه چې التا اټنویشن شوی وي، برنه چې کوم پلز راغلی دی ترانسمیشن په حالت کې هغه ضعیفه شوی، کمزوره شوی دی، هغه خپل ریفلیکشن نه ورکي، ډیر ریفلیکشن نه ورکي. نو بیا موږ ټو ډی گین لګ زیاتو چې دې ته ټو ډی گین ریسیور گین اوورال گین د نمونه دي، دا د امپلیفیکیشن لپاره استعمال کیږي. نو موږ یا امپلیفیکیشن زیاتو اکثر ځای کې زیاتو او کلی کمو، خو دا امپلیفیکیشن چې دی کله چې 2D گین موږ زیاتو یا کمو دا په مساوي ډول باندې په ټول فوټو په ټول پکچر باندې یو رقم ایکولی مساویانه ټاپ باټم رائټ لیفټ ټول اوس نو کې یو رقم اثر لري. څومره چې دینه پکسل جوړیږي یا غیر ریفلیکشن راځي په هر پکسل باندې په مساویانه او برابر اندازه باندې اغیله یا روښنايي ورکي ک رائټ سایډ ته تاو کې شي طرف ته او چپ ته تاو کې، نو تورته کم وی. نو دا امپلیفیکیشن چې دی د 2D دا مساویانه دی په ټول پکچر کې په ټول پکسلونو باندې، نو دې ته موږ امپلیفیکیشن. ځکه ریسیور کې کله کله ضرورت دی چې یا به اکثر روښانه کې او یا به تورته تورتم کې کنه، یا ډارکنس پاته وړي یا برایټنس پاته وړي، نو دا د 2D خبره شوه. دې ته وی امپلیفیکیشن. او دین اروستا کمپنسیشن دی، دی کمپنسیشن او امپلیفیکیشن سلګ غونډه فرق دی خپل کې. کمپنسیشن د سی کوم مونږه دا هم د اټنویشن په وجه من سره زی سم چې مرنه را کوزیږي او کته راځي، څومره چې د تصویر ډپ ته زی کته خواته زی، څومره چې دا پینیټریټ کیږي، نو دا خپل امپلیټیوډ انټنسټی او پاور دا د لاس اور کوي، دا کمیږي، رو رو ضعیف کیږي، کمزوري کیږي، بیا بالکل ختمي. نو چې څونه دا کمزوري شي ریفلیکشن به کم اخونه چې موږ تاسو شي ریسیو کیږي زموږ په کار دي، ابا نور هم ضعیف کیږي، کمزور کیږي. نو بیا کې دي چې تل ډیر مهم انفارمیشن وي او موږ نه ښکاری، نو د دې لپاره بیا موږ بټن استعمالو د ټی جی سی په نوم، ټایم ګین کمپنسیشن. نو نمونه دوه نور هم دي چې د ډی جی سی او اس جی سی په نوم سره، یعنی سویپ ګین کمپنسیشن او ډیپ ګین کمپنسیشن. نو د دې اصلا د ټایم سره خبره ده، پلس چې څومره ډیر ټایم ځای کوي په ترانسمیشن باندې اما کومره دي کې اټنویشن زیات چې څومره دا ډپ تزي کته زي د دې با هغه پاور او امپلیټیوډ او انټنسټی ورو ورو کمیږي او بیا ختم شي. نو د دې ټی جی سی استعمال چې دی اکثره مون په باټم کې کوو، د پکچر په اخر کې کوو، ځکه شروع کې
کوم ترانسمیشن چې راځي خو پاور لري دغه د امپلیټیوډ خو مضبوط دی نو ترانسمیشن کې چې امپلیټیوډ مضبوط او لوی وي نو ریسپشن کې هم لوی وي بیا کته برخو کې د امقه د ترانسمیشن امپلیټیوډ رو رو ورکوټه کیږي ورکوټه کیږي او بیا بالکل ختم شي نو په دغه ځای کې به موږ د ټایم گین کمپنسیشن وکړو نو د ټایم گین کمپنسیشن او د امپلیفیکیشن چې د 2D گین و د دې دوه ترمنځ فرق هم ده چې 2D مخکې مې چرته ویل چې یا برایټنس موډ چې یا ریسیور گین هغه ټول پکچر باندې په ټولو پکسلونو باندې مساویانه اندازه هغه ته امپلیفیکیشن ورکړي او ٹی جی سی چې دا په خاصو نقطو کې ځکه دا اتر ڈی ٹی جی سی دی اکثره په یو مشین کې چې څلور اولونو ته نیر فیلډ وای او څلور اخرونو ته فار فیلډ وای نو اکثره چې مونږه ضرورت کېږي په فار فیلډ کې ضرورت ځکه څومره چې څنګه کته زی خپل خپل انرژي د لاسه ورکړي پاور د لاسه بیا مونږه هغه خیر ٹی جی سی چې دی هغه ته کمپنسیشن ورکړو دلته دغه دی کنه کمپنسیشن معنی ایوس کول دی یعنی واپس لاسته راوړل دی ځکه په هغه باټن کې زیات ساؤنډ دغه شوی دی ترانسمیشن وخت کې ډیر ضایع شوی دی بد ختم شوی دی نو هلته به ته دی له پاور ورکړې لږ بره خو ضرورت نشته نو ٹی جی سی دیتا کمپنسیشن دیتا کمپنسیشن وایي دریم چې دی هغې ته وایي کمپریشن کمپریشن چې دی ډاکټر سیمانو دا اصلا دا تصویر چې جوړیږي دا شیټس آف ګرین نه جوړیږي پردو نه جوړیږي نو کله کله زمونږ تصویر لږ پردو ته ضرورت وي او کله کله ډیرو پردو ته ضرورت مطلب دا دی چې کله بعضې داسې اجسام دي په باډۍ کې وجود کې چې هلته مونږ ډیر شیډز آف ګرین نه غواړو مونږ دا ویو چې دا تصویر بورډر مونږ ګورو د دې دا کومره حدود چې دي لکه مثلا چې آسانه کوم درته لکه تاسو زړه ګورئ په 2D امیجنګ کې زړه یا 4 چیمبر دی یا 2 چیمبر دی یا 3 چیمبر کې یا 5 چیمبر کې ګورئ یا په فلیکس کې یا پاراسټرنل لانګ اکسس یا شارټ اکسس کې ګورئ یا مثلا رګونه ګورئ یا مثلا تاسو ګال بلډر ګورئ یا یورینری بلډر مطلب تاسو هغه اورګان سکین کوي چې هغه جوف دی هغه دنه هغه کې مایع ده یا سیست ګورئ هغه داسې یو دغه ګورئ چې ای کې لیکویډ دی دننه اکه بلډ دی که سمپل فلوئید دی هر څه شي چې دی یا بایل دی هر څه چې دی مطلب لیکویډ دی پکې ده نو هغه کې بیا زمونږ د دې جسم چې دی لکه مثال خبر ګال بلډر په ګال بلډر کې زمونږ د ګال بلډر وال سره کار دی دا ګورو چې سموتنینګ یې څومره دی یا تکنینګ یې څومره دی یا مثلا یورینری بلډر فل یورینری بلډر چې مونږ ګورو مثانه نو د مثانې جدار مونږ ګورو دیوالې ګورو چې دی کې ایرګولرټی خو نشته دی نو بیا زمونږ د یورین نه چې کوم ریفلیکشن راځي اثر زمونږ کار نشته یا د بایل نه چې کوم ریفلیکشن مونږ ته راځي اثر زمونږ کار نشته یا مثلا تاسو زړه ګورئ نو په زړه کې ستاسو د بلډ د وینې سره کار نشته ستاسو یا خو آی وی اس سره کار دی او یا مو پوسټیریور وال سره مطلب ستاسو د زړه د عضلاتو سره کار دی مسل سره کار دی بلډ سره مو کار نشته دا ګوري چې بورډر صحیح دی او کنه دی نو په هغه صورتونو کې کله چې مونږ دغه د کمپنسیشن د کمپریشن خبره کوو په کمپریشن کې چې کلم تاسو د سی اورګان سکین کوي چې هغه کې لیکویډ دی فلوئید دی اچار شي وي نو کمپریشن ورته کم کوي کمپریشن اصل هغه بٹن چې په کیبورډ کې د ماشين هغه ته وي ډاینامیک رینج نو میله ډاینامیک رینج نو اصلا تاسو دا ډاینامیک رینج را کموي هغه شیډز اف ګری چې په دې تصویر کې وو چې هغه د بایل ناراضي یا د بلډ ناراضي یا د یورین ناراضي یا د سمپل فلوئید د تاسو ریسیو کیږي ایسه تاسو کار نشته تاسو اصلا دا ډاینامیک رینج یا د کمپریشن چې دی دا اصلا تاسو کانټراست د ایمیج یا زیاتوي یا کوي دا اصلا کانټراست ریزولوشن کې ګوتې وایي ټول خبره د کانټراست ریزول کله کله مونږ ته کانټراست ریزولوشن ډیر کوله ایمیج ځکه دا خو د ایمیج دی یا اگزل ریزولوشن دی یا لارجر ریزولوشن دی کله ډیټیل ریزولوشن دی یا الیویشنل ریزولوشن یا کانټراست ریزولوشن یا ټیمپورل ریزولوشن مونږ ریزولوشن وکړو ګورو تصویر خو په ملي خپل کې نور خبر دا کمپریشن چې دی یا ډاینامیک رینج بٹن دا دي کې مونږه کانټراست سره لوبې کوو چې کانټراست کله زیات وړو کله کم اوس یو سوال راځي ښه دا خو لیکویډ فلوئید فیل سټرکچر چې هغه به مونږه کانټراست چې زیاتو کانټراست چې بره لاړ شي نو تبه ډاینامیک رینج ډراپ کې یعنی هغه شیډز اف ګری به دی وباسي لک شیډز اف ګری به واړي هغه چې تورتم دی اب نورم تورتم شي اچ رڼا ده اب نورم رڼا شي بیا به بورډر کلیر ښکاري دا یو سیکرټ دی د دې نو رسته اندای میکانیزم دی او هغه اورګانونه چې هغه کې زموږ ډیټیل پکچر پکاري لکه هر سل یا د هر وړو وړو زینو نمو ته ریفلیکشن راشي نو تب بیا ډاینامیک رینج بره وړي
زیاته به ډاینامیک رینج په دغه باندې په پرسنټیج باندې دا 100% تر سره زیاته به لکه مثلا لیور زیګر سکن کې سپلین سکن کې پانکریاس سکن کې مطلب تایرایډ ټیشو سکن کې کوم هغه اورګان چې هغه سالید اورګان دی کنه جامد غوندې دی کله چې ټول ټیشو ده موږ وایو چې د هر ټیشو نه مونږ ته ریفلیکشن راشي بیا به ټول شیټس اف ګریس آتی دسې باندې کې چې سبا تلري کله کوم مخکې چې فلوئید فیل سټراکچر کې کوم نو دلته اوس زمونږ کانټراست ریزولوشن چې دی هغه مونږ ډراپ کوو کته راوړو نو ډاینامیک رینج پر راوړي پورته راوړي پیسې دي زیاته نو دغې ته وایي کمپنسیشن د ریسیور څلورم کمپوننټ چې دی هغې ته وایي ډی ماډلیشن په ډی ماډلیشن کې داسې کېږي مونږ ته خو اسانه ده ډاکټر مونږ داسې کوو بټن ده هلته لیکلي دي کلپ سټور یا ویډیو صحیح ده که نه بس کلپ سټور ته کلیک یې کړو هلته مونږ ته یو کلپ راکړي یا د زړه دا اکثره مونږ په ایکو کارډیوګرافي کې زیات ویډیو کلپ پکاري چې هغه د عضلات او هغه حرکت پکې کیچ کو یا نور دسې دغه نو هغه مونږ د خاصانه د بټن وو بس ویډیو جوړی دي څنګه دا اصلا د ډی ماډلیشن چې ده دا ساري دا یو فریکوئنسي بلې فریکوئنسي ته اوړي یعنی دغه کومه زمونږ د دغه فریکوئنسي چې ده چې پکچرلی تصویرانلی دا ټول دغه ویډیو ته راوړي یعنی ویډیو فریکوئنسي ته جوړیږي دغه ویډیو فریکوئنسي داسې کېږي چې موږ تاسو په سایکل کې ویلي دي کنه په یو پلس کې چې کوم سایکل وي هغه سایکل کمپریشن برخه پکې او ریفرکشن وي نو د دې کمپریشن ځای په ځای پاتې دا ریفرکشن بر راشي کله چې موږ کلپ سټور بټن وو نو دا کمپریشن ریفرکشن بټن برخه چې دا بر راشي نو ټول یو پازیټیو سایکل شي ټول بر راشي نیگیټیو دغه پکې بالکل نه بیا دې نه وروسته دې کې انولپینګ راځي دا انولپینګ دا ټول کمپریشنونه سره په یو انولپ کې یو ځای کې او بیا موږ وروسته چې کله پلی کوو لکه بیا ریډ کوو دوباره هغه اوپن کوو کوم سټڈی چې مخکې زموږ بیا خلاصو نو هغه بیا موږ ته د ویډیو په شکل ښکاري اصل کې هغه ټوله مقع عکسونه دي پکچرونه دي اصلا خو هغه په ډېر سپیډ سره تیریږي نو موږ ته ښکاري چې دا ویډیو ده صحیح ده چې ویډیو کلپ ښکاري رښتیا هم یو اورګان خوځیږي خو هغه اصلا یو ځلې فوټو دلته اغستې بیا دلته اغستې بیا دلته اغستې بیا دلته اغستې بیا دا ټول په انولپ کې راغستې نو دا داسې ښکاري لکه دا لاس چې خوځیږي لکه دا اوس چې زما لاسونه تاسو ته خوځېدو په حالت کې ښکاري نو دا اصلا دا کیمرا چې مخامخ ته دا یو فوټو اخلي او بیا دا ډی ماډلیشن کوي ډی ماډل کوي نو دا هغه یو رقم فریکوئنسي رالی په دې بل رقم فریکوئنسي باندې چینج کوي نو دې ته وایي ډی ماډلیشن اخرنه پنځم کمپوننت چې د ریسیور دی کوم چې ریفلیکشن موږ بیرته واپس موږ ته راځي دې ته وایي ریجکشن مشین اټومیټیکلی دا ټولې خبرې مشین په خپل کوي زموږ خو آسان کار دی ماته چې یو بټن دا په کیبورډ کې بس هغه بټن چې هغه کلیک کړي دغه شیزونه مونږ ته تیار نه وړي دا بس مونږ ته برابرې مشین خو مشینی کوي څنګه په دې چې سړی پیش بیا کانسپټ کلیئر شي بیا نور کار آسان شي ښه بیا دې کې ریجکشن دی چې د ریسیور پنځم اخرنی کمپوننت دی هغه کې داسې کېږي چې ډېر ځلې کانسټرکټیو او ډیسټرکټیو ویوز یو ځای کېږي مثال خبره چې هغه کله اوټ آف فیز وي بیا یو سپیکل آرټیفیکټ یا ګرینی امیج اپیرنس ته جوړیږي یا نور دسې آرټیفیکټونه منځته راځي چې مشین دا په خپله تاسو دپاره دغه کوي جوړی او مونږ ته خو آسانه خبره ده د ریجکشن مونږ هلته یو بټن ده هغې ته وایي وال فلټر مونږ هغه وال فلټر بټنه وو یا دا کوو چې هغه کې لیول دي که نه لو میډیم اینډ هاي لیول دی بعضو کې داسې چې کمپنیانې مختلفې دي بعضې کې ون یو دوه درې څلور داسې لیول یې ورکړي نو ریجکشن چې کله کوو هغه لو لیول ایکوس چې دي کمی چې کمزورې ریفلیکشنونه دي هغه ډیلیټ کوي هغه میدان نه لري کوي ځکه هغه اکسترا نویز دی اضافي دغه دی هغه زموږ ضرورت نه یاري ده نو دې ته وایي ریجکشن چې اصل بټن یې ده په کیبورډ کې هلته وایي وال فلټر نو دا ټول هغه خبرې دي چې یو ډاکټر صاحب پوښتنه کړې وه هغه تپوس کړی وو چې که چېرته دا موږ ته تشریح شي په پښتو ژبه کې نو لږ به اسانه شي نو صحیح ده الله دې وکړي چې دینا تاسو څه ګټه واخلئ او ډاکټر صاحبانو کوشش وکړئ که دغه کلیپونه دغه تشریحات دغه ستاسو ته داسې ښکاري چې دا ګټه کوي یو چا ته به مو فایده ورسیږي نو مهرباني وکړئ نورو ملګرو سره یا دې فیلډ کې چې څوک دي هغې سره یې شریک کړئ او هېر مو نشي دا ورته وایي چې دا زمونږ دغه یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ نو په دې ترتیب باندې فالوورس چې څومره زیات شي په دې ترتیب باندې موږ ته اندازه لګیږي چې را خیر هم رسیږي خلکو ته ښه ده باد او خوشحاله اوسیږئ.
بیا هم کوم پوښتنه سوالی کوشنې مشکل نشته ده په پښتو ژبه اردو ژبه په فارسی ژبه په انګلیش کې دغه کې لګرواني خبرې کوم نو کولای شم چې درته تشریح کوم خا ده بعد خوشاله اوسئ الله پامان په لوی رب مو سپارم مخه